وعليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. تاسو ډیر شکریہ چې تاسو راغلي او دا د قبضه مافیا خلاف دا आवाज چتاوي دا زما یک چولی زما خپل ذاتی تمام ملکیت ته په اتنټک ډاکومنټس باندې ريجستر فر قبضه هر څه ما سره دي دی باندې یو سور د مخ کې قبضه مافیا رااله د قبضې کوشش وکړو چې ما پر وخت پولیس اتارټي ڈی آئی جی سے مجھے فرسٹ ریوارڈ محمد علی گنڈا پور سے میں انفارم کو آغا فردر بیا ڈی پی او سے پتے ہوئے اور ریشما جہانگیر زمین دا اے شیخ ملتون دغا اے سپی چلا آغا انفارم کا اور زور ڈیر اپریشیٹ کوما بیا اور بیا یرا ابھی تم را کوئک ایکشن واوش کو چھے ویدن میرے دماغ پا خیال چھے ویدن 10 منٹس آغا آغا قبضہ مافیا را سپیس کر ٹول ایڈل تا 30-40 کسانو دا یو گروپ تے چھے آغی سرا لیبر آغی سرا کاریگر ایویلیبلی ریڈی ناس دی چھے کم دے دی قبضہ کئی نو آغے پہ اوروا اوروا چھے نو چھے مالک خبری گی نو بدری دری نمی گھنٹو کی آغا آغا پیلر اتر رسولی نو بیا عدالت تم لڑ سی چھتا خود اپنی قبضہ دا اور چھتنے اسٹام را پیدا کری جیلی نو بس آغا آغا کیس چونکہ جوڈیشری سسٹم دے اس گروپ نہیں گئی چھے آغا دمر ڈیلے شی چھے آغا چھے چا خپل اونر شی پی نو آغا مجبور شی او آغا و تا کینی آغا و تا سرینڈر شی او سا نامی نے لگتا دا غور کیوں نا آغا نا آغا ریٹن میٹن والی و آغا زیا و تا پی دا دا دی قبضہ مافیا دا دلتا دا دا دی موٹ ہو نو دا چھے کلا اس زپا دیس پاٹ ہو لارما او پا دی ٹیم ہم ما سرا چھے دے دا لوکل شیخ ملتون پولیس پا دے راغلے چھے ما تا کورٹ دا دے این او سی راکھا چھے گو اے ہیڈ فار کنسٹرکشن ناب کنسٹرکشن کرنے چھے ما کلے کنسٹرکشن شروع کھو نو دل تا سر پسند دا ناصر دی آغی روڑے اٹکاولے و ما تے دمکیانی راکولے نو چھے ما بیا کورٹ دروازہ اٹھا کھولا نو کورٹ چھے دے نو بیا یو بیلیف تا ہوئی چھتا پولیس اسسٹنس والا اور پولیس دانسر والا اور دا دے چکم اونرشپ تے دا دے چکم لینڈ دے پلات تے دا پولیس پر زمان دا خیال لیچے سنگا ما تا سپورٹ ملاو سنو دا سی ہر شہری تا با سپورٹ ملاو نو اوز اخپل دے کے روانے ما کار کوم او کا فردر بیا سوک رال نو پولیس ما سر ہوئی چھتا تر سوک تنگول کی نو مونگ انفارم کوا نو بس دا سیچویشن دے ستاسو مبخ کے تاسو مینے زما پا خیال ہو چی زمون دا دے زیز خاص کر مردان نا دے قبضہ مافیا با بے خونی ہوشی خوک دا خلق لگے لڑشو دی خپل تپوسو کو دی خپل اتارٹی دے انفارم کلو او دی پا پراپر وے باندے عدالت تم لڑاو دا عدالت تم زما پیا یو خواست دے دا سے کم گندگیر خلق دے کم بدماشان دی کم غنڈگان دی چھے کائنلی اگی تا بیجا سٹیگانی نور کئی اگی سپورٹ خود کورٹ خود سپورٹ نور کئی دا خود سوال نہ پیدا کی وہ کورٹ چونکہ لائر دی اگی اے ڈار کیوں ساتھی نو یو سٹے والی انچو سٹے والی نو اگی پردر چلی گی نو پائے کہ اگا اصل مالک چلی اگا دیر افیکٹی افیکٹ شکل دیر مانا بیجل شبہ چاہتا خود بل پولیس دا او عدالت دا سر دا کتابو پیغام دا لگو نو زخو چی زوست ما ہو تاستا بیا اوموی او بیا موی چی یار زمان پا خیال چی کم سڑی تا پرابلم دے او آغا پولیس سلڑو او آغا پراپر کنونس کو چی ما سر ادا زیادے شوی نزوی ما چی سنگ دا شیخ ملتون دا ایڈمنسٹریشن دے دل تا لکا پاس او ڈی ای جی سیم ناس لاخو آرڈر ہوگو یا ڈی پی او سیب دیا آغا مادر ہوگو یا ریشما جانگیر دلتا ایس پی را غلی دا نزو ایما او بیا بغزادہ سیب اسے چھو دے یرا چی دا سی آفی سرزی او آغا پا دی تانو کی ناس تی او زمون چا سر زیادی کی گی او آغا لڑشی او آغا آغا خپل شے پورا ایکسپلین کی او آغی کنونس کی نزما پیا پا خیال چی پولیس با ہر چا تا سپورٹ ورکی سنگ جماع ترا کو دکہ زیو عام شہری ما او ما ته ډیر فلی زړه ډیر انتهائی مشکور یم کنی زه دې ته لکه دا خلکو کوم ریمورس چې دي چېره دلته پولیس چاته سپورټ نه ورکوي زما په اړه کې دا و چې زه دا ملک پرېږدم که څه ما چې دا هلو دي زه د خپل ملک نه ډیر متاثره شم
چې دلته خو انصاف ملاویږي د عدالت نه ملاویږي د پولیس نه ملاویږي د ایڈمنسٹریټ لوکل اتارټیز نه ملاویږي خو سبجیکټ ټو کنډیشن دا دی چې یو سړی بلینګ نی یو سړی غلط نی یو سړی د هغه سره ډاکومنټ صحیح دا هغه اونرشپ مکمل وي دا هغه هر څه ګورنمنټ ډیوز پرې داخلي نو زه وایم چې هیڅوک داسې نشته چې دا پولیس موجود وي چې هغې راشي په بل چا په قبضه وکړي.